غفلت مستال یاد څخه وبال ګڼلی دی هر داغ ستا د هجران مې په زړه لال ګڼلی دی په زړه لال ګڼلی دی غفلت مستال یاد څخه وبال ګڼلی دی هر داغ ستا د هجران مې په زړه لال ګڼلی دی د ژوند لار زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د آخرت ویره جارو کومه روزه چې دی په خیال کې په بڼو جارو کومه دا خیال مې ماشوم زړه ته بس یو ټال ګڼلی دی بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د آخرت ویره درنو اوریدونکو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې د حشر او بیا ژوندي کېدلو حساب او کتاب جنت او دوزخ په باره کې کم معلومات ورکړي دي هغه د محمد رسول الله په نظر دومره یقیني و لکه چې د سترګو لیدلي شیان وي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په معراج کې داسې ډیر شیان د الله رب العزت له طرفه ور وښودل شول همدا سبب و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به په ډیر باور او اعتماد سره د دې کارونو او معاملاتو خبر ورکړو او د صحابه کرامو رضی الله عنهم په هغې باندې داسې باور و لکه چې هغوی هم د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په شان هغه شیان په سترګو لیدلي وي د دې ثبوت موږ ته د صحابه کرامو رضی الله تعالی عنهم له ژوند څخه معلومیږي او رسول الله صلی الله علیه وسلم په دوامدار ډول صحابه کرامو ته په زړونو کې د دغه ایمان او باور د ټینګولو او ځای پر ځای کولو لپاره هلې ځلې او زیار کوه حضرت عثمان بن مزعون رضی الله تعالی عنه جلیل القدر مهاجر صحابي و او په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ډیر ګران و په مهاجرو کې تر ټولو لومړی هغه وفات شو کله چې هغه وفات کیږي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تندی ښکلوي او له ډیر غم څخه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارکو سترګو کې اوښکې راځي هلته یوه ښځه هم موجوده وه هغې چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شفقت او محبت ولید نو ویلې ابن مزعونه ستا پای په خیر ده او ته جنتي کله چې رسول الله هغه په تندي باندې ښکلوي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سترګو نه اوښکې راځي نو هغه ښځه وایي ابن مزعونه ستا پای په خیر ده او ته جنتي کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره اوري نو هغې ښځې ته د اخطار په توګه وایي تا په دومره ټینګ او کلک باور ابن مزعون ته د آخرت د خیر خبره څنګه وکړه والله ما ادري وانا رسول الله ما یفعل بی ولا بکم په الله قسم ما ته نه ده معلومه په الله قسم زه نه پوهیږم چې د آخرت په ورځ ما او ستا په باره کې څه کیږي په داسې حال کې چې زه د الله تعالی رسول یم د رسول الله صلی الله علیه وسلم به د قیامت په ورځ کوم مقام او مرتبه وي دا په کلک یقین او باور سره په قرآن کریم برسیره له ډیرو احادیثو څخه هم معلومه ده بېلشکه دا د امت د تعلیم لپاره وه چې محمد رسول الله ورته وایي والله ما ادري وانا رسول الله ما یفعل بی ولا بکم خو کله چې د عثمان بن مزعون په شان د لوی صحابي په باره کې اصحاب کرام تنبیه او سرزنش کیږي نو موږ او تاسې به په څه حساب کیږو نو درنو اوریدونکو موږ ته لازمه ده چې دا خبره په هر وخت او هر حالت کې په نظر کې ولرو
چې هغه سخته ورځ موږ او تاسو پسې را روانه ده باید د هغې لپاره تیاری ولرو او د آخرت ویرې لپاره په خپلو زړونو کې ځای ورکړو. یو ځلې په نبوي مسجد کې د صحرانشینو عربانو دومره ګڼه ګوڼه شوه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خولو باندې لوند شو. مهاجرین پاڅېدل، خلک یو طرف ته کړل او رسول الله صلی الله علیه وسلم له مسجد څخه پاڅېده او د حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها حجرې ته ولاړه. د بشریت د غوښتنې په اساس یې له مبارکې خولې څخه ښیرا را ووتلې. په دې خبره باندې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دومره اثر وشو چې قبلې ته مخامخ کېناسته او لاسونه پورته کړل، دعا یې وکړه یا الله زه یو انسان یم، که له ما څخه ستا بندګانو ته تکلیف ورسیږي نو ما ته سزا مه راکوه. الله اکبر. د آخرت معامله هم څومره سخته ده. او ولې به سخته نه وي؟ د عدالت او انصاف معامله په دنیا کې هم سخته وي او په آخرت کې خو مخامخ او نیغ په نیغه د کائناتو د رب او حاکم ذوالجلال والاکرام تر عدالت لاندې دریږو او زرې زرې حساب به راڅخه اخلي. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي، په ترمذي کې دا حدیث موجود دی چې یو ځلې ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه محمد رسول الله ته وفرمایل یا رسول الله تاسې هم بوډا شوي یئ، یعنې تاسو هم سپین ږیري شوي یاست. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته په ځواب کې وایي شیبتنی هود والواقعة والمرسلات وعما یتساءلون واذا الشمس کورت. زه د هود، واقعې، مرسلات، نبع او تکویر صورتونو بوډا کړم. دې صورتونو زه سپین ږیری کړم. د الله رب العزت تر ټولو غوره رسول ته د الله تعالی د جلال او شان معرفت حاصل و. د دې څه اندازه د رسول الله صلی الله علیه وسلم له دې حدیث څخه څرګندیږي. خو موږ غافل خلک همدا صورتونه تلاوت کوو. زموږ په بدبختو زړونو باندې څه تاثیر کوي؟ کاشکې چې موږ هم دا صورتونه د دې حدیث په رڼا کې تلاوت کړو لکه څنګه چې محمد رسول الله تلاوت کوو چې کوم د آخرت بیان په هغو کې و، د هغو ویره د محمد رسول الله په زړه کې پرېوتله چې همداسې ویره زموږ زړونو ته هم ولیږي او د الله رب العزت نه ویریږو. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په لمانځه کې دا دعا اورېدلې. هغه فرمایي امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې دا حدیث نقل کړی، سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول في بعد صلاته اللهم حاسبني حسابا يسيرا. فلما انصرف قلت يا نبي الله ما الحساب اليسير؟ قال أن ينظر في كتابه فيتجاوز عنه إنه من نوقش الحساب يومئذ يا عائشة هلك. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته حضرت عایشه فرمایي چې د الله رسوله آسان حساب څه ډول وي چې ته په مانځه کې وایې اللهم حاسبني حسابا یسیرا. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها ته ځواب ورکوي الله تعالی د یو انسان عملنامه ګوري او له هغې تیریږي. دا آسانه حساب دی او له کوم انسان څخه که په دې ورځ سوال او ځواب وشي ای عایشې هغه هلاک شي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خاتم الانبیا د الله رب العزت حبیب هغه په خپلو منځونو کې وایي چې اللهم حاسبني حسابا یسیرا. ای الله ما سره آسانه حساب وکړې نو زما او ستا حال به په آخرت کې څه وي؟ راځئ درنو اوریدونکو، د تضرع او د عاجزي لاسونه الله ته پورته کړئ. تر اوسه هم چې څومره ګناهونه کړي په هغو باندې توبه وباسئ او راتلونکی ژوند مو د الله رب العزت د کلام په رڼا کې او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو په رڼا کې تیر کړئ تر څو رب العزت د ستاسو نه راضي شي او هغه سخته ورځ په موږ باندې آسانه کړي. تا ته وایم ګرانه وروره، که تر اوسه بې نمازه وې راځه همدا اوس توبه وباسه چې زما خبرې اورې مانځه ته مخه کړه. که مخکې د دې حرام خوړل، رشوت دې اخیسته،
په سود باندې اخته وې زما خبرې چې اورې همدا اوس توبه وباسه الله ته متوجه شه چې الله د آخرت سخته ورځ در باندې حسانه کړي تا ته هم وایم ګرانې خورې راځه د تضرع او د عاجزي لاسونه الله ته پورته کړه بېنمازي پرېږده د خرابو جامو اغوستل پرېږده غیبت کول پرېږده تهمت کول پرېږده د خپل مور او پلار خبرې واوره تر څو رب العزت هغه سخته ورځ په تا باندې اسانه کړي ځکه محمد رسول الله په مانځه کې وایي اللهم حاسبني حسابا یسیرا ای الله ما سره اسانه حساب وکړي زما او ستا حال به د آخرت په ورځ د الله په حضور کې څه وي له موږ سره د آخرت فکر نشته خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به د خپل امت د آخرت ډیر زیات فکر کوه یو ځلې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د حضرت ابراهیم علیه السلام دا دعا ولستله رب انهن ادللن کثیرا من الناس فمن تبعنی فانه منی ومن عصانی فانک غفور رحیم د سورت ابراهیم 14 آیات دی ای ربه دې بتانو ډیر خلک ګمراه او بېلارې کړي دي چا چې زما پیروي وکړه هغه زما له ډلې څخه دی او چا چې زما نافرماني وکړه ته بخښونکی او مهربان یې وروسته له دې دعا محمد رسول الله د حضرت عیسی علیه السلام دا دعا ولستله چې حضرت عیسی علیه السلام د خپل قوم په حق کې کړې وه ان تعذبهم فانهم عبادک وان تغفر لهم فانک انت العزیز الحکیم د سوره مائده 113 آیت ای الله که ته دوی ته سزا او عذاب ورکړې نو دا ستا بندګان دي او که بښنه ورته وکړې نو بېشکه ته غالب او حکمت والا یې کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا آیتونه ولستل ناڅاپه خپل امت فریاد شو دواړه لاسونه یې پورته کړل او امتي امتي ویلې پیل کړل له سترګو مبارکو یې اوښکې بهېدلې رسول الله تا یادوي او د هغه د مبارکو سترګو نه ستا لپاره اوښکې روانیږي تا د محمد رسول الله په سنتو او دین باندې څومره عمل کړ د آخرت په ورځ چې سخته ورځ ده الله رب العزت به تا په خپل حضور کې دروي او الله رب العزت به درنه پوښتنې کوي راځئ چې د الله نه وویریږو د آخرت ورځې لپاره تیاری وکړو تر څو رب العزت هغه سخته ورځ په موږ او تاسو باندې اسانه کړي یو ورځ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلې قبیلې او کورنۍ ته په خطاب کې وفرمیل د بخاري حدیث ده یا معشر قریش اشتروا انفسکم لا اغني عنكم من الله شيئا يا بني عبد مناف لا اغني عنكم من الله شيئا يا عباس بن عبد المطلب لا اغني عنك من الله شيئا ويا صفية عمة رسول الله لا اغني عنك من الله شيئا ويا فاطمة بنت محمد سلني ما شئت من مالي لا اغني عنك من الله شيئا ای د قریشو ټولګیه ځانونه د الله له نیولو او دوزخ څخه وژغورئ زه د الله په وړاندې ستاسې په هیڅ کار درتللی نشم ای د عبدمناف اولادې زه د الله تعالی په وړاندې تاسو ته هیڅ په کار نه درځم ای عباس د عبدالمطلب زویه زه د الله تعالی په وړاندې تاسو ته هیڅ په کار نه درځم ای صفیې د محمد رسول الله ترورې زه د الله تعالی په وړاندې تا ته هیڅ په کار نه درځم ای د محمد صلی الله علیه وسلم لورې فاطمې ته زما له مال څخه چې څه غواړې ویې غواړه خو د الله رب العزت په وړاندې زه ستا هیڅ په کار نه درځم دا وینا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلې کورنۍ غړو ته کوي چې زه ستاسو نه هیڅ دفاع نشم کولی زما او ستا حال به د آخرت په ورځ څه وي الله رب العزت دې هغه سخته ورځ په موږ او تاسو باندې اسانه کړي او په دې دنیا کې دې الله رب العزت موږ او تاسو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي تر څو رب العزت هغه سخته ورځ په موږ او تاسو باندې اسانه کړي په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به واورو خود یوې دمې نه روزه چې دی په خیال کې په بڼو جارو کومه روزه چې دی په خیال کې په بڼو جارو کومه دا خیال مې ماشوم زړه ته بس یو ټال ګڼلی دی دا خیال مې ماشوم زړه ته بس یو ټال ګڼلی دی هر داغ ستا د هجران مې په زړه لال ګڼلی دی
په زړه لال ګڼلی دی غفلت مې ستا له یاد څخه وبال ګڼلی دی هر داغ ستا د هجران مې په زړه لال ګڼلی دی په زړه لال ګڼلی دی. درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. د ترمذي حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابی بن کعب رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا ذهب ثلث الليل قام فقال يا أيها الناس اذكروا الله جاءت الراجفة تتبعها الرادفة جاء الموت بما فيه. حضرت ابی بن کعب رضی الله تعالی عنه فرمایي کله به چې شپې دوه په درېیمه برخه تیره شوه یعنې دوه حصې به تیرې شوې یوه حصه به پاتې وه نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به پاتېده او رسول الله به فرمایل ای خلکو الله یاد کړئ باخبره اوسئ راجفه لرزونکې یعنې قیامت راورسېده او ورپسې رادفه ورپسې دوهم پوکی هم راغی مرګ له خپلو سختیو سره راورسېده د الله محبوب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په نیمه شپه کې پاڅیږي وایي یا ایها الناس اذکروا الله جاءت الراجفة تتبعها الرادفة جاء الموت بما فيه. هغه دومره د آخرت ورځې نه ویریږي او د قیامت د ورځې ویره په زړه کې پرته د الله ته منقاد او تابع دی. زما او ستا حال به څه وي څومره دې د آخرت ویرې ته په خپل زړه کې ځای ورکړی او څومره دې د آخرت ورځې لپاره تیاری نیولی. د حضرت ابوذر غفاری رضی الله تعالی عنه نه روایت دی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی هغه څه چې ما لیدلی دي او هغه څه چې ما اوریدلی دي تاسې نه دي اوریدلی. آسمان فریاد وکړه او هغه د فریاد کولو وړ دی په الله قسم په هغه څه چې زه پوهیږم که تاسې پرې وپوهیږئ نو لږ به خاندئ او ډیر به ژاړئ او تاسې به له خپلو میرمنو سره په بستره باندې د ویده کیدلو شوق نه درځي او تاسې به الله ته په فریاد او چیغو د دښتو په لور روان شئ. نن چې موږ او تاسو دومره په شوق او په عشرت کې ژوند تیروو د آخرت نه غافله او بې پروا یاست. والله که هغه سخت حالات او هغه سخت ورځ را یاده کړو او په خپل زړه کې د هغه تصویر او نقشې ته ځای ورکړو نو ژړا به مو په خندا باندې ډیره وي. خو نن ورځ چې زموږ خندا په ژړا باندې غالبه ده لوی لامل یې دا دی چې د الله رب العزت ویرې ته موږ په خپلو زړونو کې ځای نه دی ورکړی. الله دې زموږ نه راضي شي. حضرت ابوذر رضی الله تعالی عنه چې کله دا حدیث روایت کوه نو په ډیر افسوس سره ویل چې کاشکې زه یوه ونه وی او هغه پرې شوې وی. حضرت شیخ عبدالحق محدث دهلوي د دې حدیث په شرحه کې لیکي چې د حضرت ابوذر رضی الله تعالی عنه د وینا مطلب دا دی چې زه یوه پرې شوې ونه وی تر څو چې د قیامت په ورځ په ګناهونو ککړ نه وی راپاڅېدلی. یو بل صحابي هم دا ډول افسوس کوه او یو بزرګ ویلي کاشکې زه ګډ وی چې حلال شوی وی او خلکو خوړلی وی. یو بل صحابي فرمایي کاشکې زه الوتونکی مارغه وی هغه چې په کوم ځای کې غواړي کینی او چیرته چې غواړي الوزي په هغه باندې هیڅ شرعي مسئولیت نشته. دا د هغو اصحابو کرامو رضی الله تعالی عنهم حال و چې د محمد رسول الله له لورې ورته د جنت زیری ورکړی شوی و. نو د نورو خلکو او زموږ او ستاسو حالت به څه وي؟ کله په نیمه شپه کې پاڅېدلی د تضرع او د عاجزي لاسونه د خپل رب ته لپه کړي د خپلو سترګو نه د اوښکې تویې کړي آخرت جنت او جهنم در یاد شوی. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. والله که زموږ ځوانان دي ملایان دي سپینګیري دي خویندې دي او میندې دي ډېر په غفلت کې ژوند کوي. راځئ فیصدي آخرت طرف ته متوجه شئ د آخرت ویرې ته په خپل زړونو کې ځای ورکړئ تر څو رب العزت هغه سخته ورځ په موږ او تاسو باندې اسانه کړي. زموږ د غافلو په نظر قیامت ډیر لرې دی
خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته دا ډول خبر ورکړی و چې د هغوی د باور د حال و چې کله به د رسالت په زمانه کې تیز باد هم چلیده نو دوی به د قیامت له ویرې د مسجد په لور ځغلیدل. هغوی به په هغه وخت کې د قیامت نه ویرېدل چې تیزه هوا به م راغله، ویرېدل به چې قیامت نشي، جومات ته به لاړل، هلته به الله رب العزت ته په مانځه ودرېدل. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سفر د دوران پیښه ده. محمد رسول الله نه صحابه کرام وروسته پاتې شول. رسول الله صلی الله علیه وسلم په لوړ آواز دا دوه آیتونه تلاوت کړل. د سورت حج اول دویم آیت، یا ایها الناس اتقوا ربکم ان زلزلة الساعة شیء عظیم. ای خلکو د خپل رب له غضب نه ځان وژغورئ. حقیقت دا دی چې د قیامت زلزله لوی او هولناکه شی دی. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتزع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. الله وایي په هغه ورځ چې تاسې هغه ووینئ حال به دا وي چې هره تی ورکوونکې به له خپل تیرودي ماشوم څخه غافله شي او هره حامله به خپل حمل وغورځوي او خلک به تا ته بېسده ښکاره شي. په داسې حال کې چې هغوی به نشه نه وي، بېسود او لیوني به نه وي، بلکې د الله عذاب به ډیر سخت وي. نو د الله رب العزت د عذاب د وجې نه به هغه مور چې ماشوم یې په غېږ کې د شیدې ورکوي هغه به وغورځوي او هغه مور چې حمل لري د الله د ویرې نه به حمل وغورځوي او ټول خلک به لیوني درته ښکاري، لیوني به نه وي، خو د الله عذاب ډیر سخت. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سورت حج دا دوه آیتونه ولوستل نو صحابه و کرامو خپلې سورلۍ تیزې وځغلولې او رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته ورسېدل. رسول الله صلی الله علیه وسلم پوښتنه وکړه تاسې پوهیږئ چې دا کومه ورځ ده؟ صحابه و کرامو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ځواب ورکړه چې الله او د هغه رسول ښه پوهیږي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل دا هغه ورځ ده چې الله تعالی به حضرت آدم علیه السلام ته آواز وکړي او ورته به ووایي ای آدمه جهنم ته تلونکي ولیږه. آدم علیه السلام به عرض وکړي یا الله جهنم ته تلونکي څومره دي؟ الله به ورته وایي د خپلې اولادې نه د جهنم دپاره کسان تیار کړه. د الله رب العزت له طرفه به ارشاد وشي له زرو کسانو څخه به 999 دوزخ ته ځي او یوازې یو کس به جنت ته ځي. د دې خبرې په اورېدو سره په خلکو کې خفګان او مایوسي خپره شوه او په هیچا کې خوښي پاتې نه شوه. محمد رسول الله چې صحابه کرام خفه او ناهیلې ولیدل نو هغوی ته د عمل کولو تعلیم او هدایت ورکه او د جنت زیری ورته ورکه. نو درنو اوریدونکو مسلمانانو ورونو او خویندو تر اوسه مو چې هر څه کړي راځي همدا اوس الله ته د تضرع او د عاجزي لاسونه پورته کړئ، سر په سجده کیدئ، د خپلو بدو عملونو نه توبه وکړئ. د مرګ معلومات نه کیږي تر څو چې الله د آخرت سخته ورځ په موږ او تاسو باندې آسانه کړي او که خدای مکړه ژوند مو په داسې غفلت او په بدبختي کې تیر شي نو په هغه ورځ کې به الله رب العزت ته بیا څه ځواب وایو. الله رب العزت دې موږ او تاسو ټولو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي تر څو هغه سخته ورځ الله په موږ او تاسو باندې آسانه کړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. ترې زار هر یو ښایست دی